د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ نے روایت تے دے فرمائے چ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو پیالہ او یو ترپال کارپیٹ وتوی ترپال پرش وتوی دا سیو سیزو چې خلقی خوری لند یو بکینی پی نو یو پیالہ یو ترپال نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا سی طریقے سره خرص کړو چې په مجلس کې اصحاب کرام ناسو ډیرو نو نبی علیہ السلام فرمایل چې دا ترپال او دا پیاله څوک اخلي نو یو کس ویل چې زی په یو روپی اخلمه نبی علیہ السلام بیا وویل چې څوک دې نه په زیات روپو اخلي نو بل کس ویل زی په دوه درهم اخلم په دوه روپی اخلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غسیزه په هغه باندې خرص کړو د دې حدیث روایت ترمذی شریف او دارنګ ابو داود شریف کړی دی محترم مسلمانانو ورونو دې حدیث نه معلومه شو چې نن سبا کوم شیز په لیلام سره خرڅیږي یا بولی وته وي په دې سره کاروبار جایز دی په لیلام سره چې سړی یو شیز خرڅوي چې دا شیز په لس روپۍ یو زیالم بل ویزې په یوولس عالم بل ویزې په دولس اخلم نو دې حدیث نه د لیلام یا د بولۍ باندې چې کوم شی خرڅیږي هغه طریقه دې نه ثابته شوه چې کوم مسلمانان په بولۍ باندې یو شیز خرڅوي په لیلام باندې خرڅوي دا خرڅول جایز دی ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مسلمان چې هغه غریب وو او کارو نبی علیه السلام ته شکایت ته راغی نو هغه ورته وویل کور کې څه لرې هغه ورته وویل چې یو پیاله او دارنګې یو ترپاړه کارپیټ وغیره دا شته راسره نبی علیه السلام بیې راوغوښتلو او هغه یې ولا خرڅ کړو نو دې نه معلومه شوه چې په لیلام سره یا په بولۍ سره کاروبار جایز دی د کوم سب نن سبا چې کوم مسلمانان په بولۍ باندې څیزونه خرڅوي په لیلام سره خرڅوي دغه طریقه جایز ده دې وجهنه مې دا خبر دله بیان کړه چې اکثره مسلمانان تپوسونه کوي چې آیا په بولۍ باندې څیز خرڅول په لیلام باندې خرڅول جایز دی که نه جایز دی نو دې حدیث نه معلومه شوه چې په بولۍ او لیلام باندې شی خرڅول جایز دی.